ګران ورونو امریکایانو ته باید وښيي چې زموږ حوصلې لوړې دي. سامو پخله د تیارو شپو مزلونه کولی شو، کړاوونه ګاللی شو. که تاسو په پردیو ملکونو کې جنګېدلی شئ، نو موږ به په خپل هېواد کې څنګه نشو جنګېدلی؟ که ستاسو اجیر عسکر د زرهاو میله لرې زموږ هېواد ته راتلی شي او زموږ په تنګو تنګو درو کې جنګېدلی شي، مګر زموږ ملا ماته ده چې د خپل کور کلی به دفاع نه کوو. که تاسو د لعین شیطان لپاره جنګېدلی شئ، نو موږ د خپل رحمان رب لپاره جګړې کلکه ملا تړلې ده. ته زما د اسیرولو لپاره جنګېږې او زه د خپلې ازادۍ لپاره. ته په پردي ملک کې جنګېږې او زه په خپل هېواد کې. په تا باندې د ټولې نړۍ ازادې غوښتونکي لعنت وایي او زما د بری لپاره په هر جومات کې د دعا لاسونه اوچت دي. مطمئن اوسئ چې تاسو به په خپلو جازونو کې ستړي شئ، خو موږ به د تیارو شپو په پلي مزلونو کې ستړي نه شو. تاسو به د بمونو په ورولو ستړي شئ، خو موږ به تر بمونو لاندې خپل همت له لاسه ورنکړو. سالار سارا روح حکمت یاد سارا.